دا تحصیل مندن پا امبیلہ کلی کی دا گراج را پریوتو لکبل یو ماشوم مڑو بل زخمی شوی. افسوسناک واقعا خر وقت مخی ترالا کلچی دا محمد امین دو زامنو لسکلن محمد ابراہیم و پینزکلن محمد اسماعیل دا زلزلین پا متاثر گراج کی لوبی کولی چپر دا گراج را پریوت. دا گراج را پریوتو لوجه لسکلن محمد ابراہیم پا موکا مڑ و پینزکلن محمد اسماعیل زخمی شوی. دا بدی پیه دا حبری دو رستو نازم مندن نصیب خان ایڈیشنل اسسٹن کمیشنر مندن محمد خان نازم وی سی امبیلا امتیاز علم سماجی کارکن یاکوت خان او یوت کونسلر امبیلا محمد الیاس دا متاثر زی دورا وکلا. میڈیا سرا دا خبر پا واخ نازم نصیب خان اوی چه محمد امین دیر غریب دی دا اختر نصور زی مخکی دا گل پشان ماشوم مرشو انشاءاللہ چیزا منگ نسکی گی منگ با سرا امداد کو. نازم امبیلا امتیاز علم اوی چه منگ دا محمد امین زی خونشو واپس کولی خود دمر دا چه دا خپل واس مطابق امداد بکو. حقوی اوی چه زمال حدمت فاونڈیشن سا رابطه شوی او حقوی با هم دی سرا پورا پورا امداد کوی. سماجی کارکن یا کت خان اوی چه محمد امین پا پرده کوتا کی جون کوی کل یوزه کل بلزه دیالی کوی. کجر حکومت فلاحی داری اوشتا من خلق و سرا مالی لاس امداد وکی نو دا زوی غمبه لک خیر شی. فادی حق لا ایڈیشنل ایسی محمد خان اوی چه من کیس تیارو او انشاءاللہ کوشش پکو چه زرت زرا متاثرا محمد امین تا ڈیزاستر گرانٹ ورکو. زخو پخپلا جوننن دی امبیلی دی چوکم مصر یا کت خان را بیتوکلا چه رداغس واقعی شوی داو ما بیا ایسی سر را بیتوکلا بیا می دی ایسی چوسر را بیتوکلا مکامی بیا زمون دا امبیلی دا بریج کنسل نازم سیب دی امتیاز خواه دیم پو مکا باندی او حقیقت خبرو دا چه افسوسناک واقعی دا رو جم دا بلدا چې ماشومانانو او په دې ګراج کې لبې کولې او د بده مرغه دا ګراج پراپرېوته یو پکې جوړ په مکه باندې وفات شو او بلو جوبل دی. ورو ورو واقعګانې خو راځي خو بل دا چې دا هلک چې کوم دی دا چا چې بچي دا ډېر غریب دی او هېڅشی داسې نشته د موږ ستاسو په حساتت باندې موږ پخپله مو مایي صاحب ته هم وویل ډی صاحب سره به هم رابطه وکړو زه خپله موږ سره راچرمینان دغه دي موږ کوشش کوو چې څه ناڅه دغه چې غریب دی چې دلته موږ څو ورځونه ستا پرې کیمرې په وساتت باندې حکومت وقت هم دا سوال کوو چې څو ورځ نه کیږي ډی صاحب ته زموږ ای صاحب ته انتظامي ټول ته چې څو ورځ نه کیږي پورن چې د سره امدادو کوي دا به ډېره زبردست او زموږ ټولو د عوامو مطالبه وه دغه چې غریب دی نور څه وڅښتی نه ډېره مهرباني. عمران بھائی دا ډېره یو افسوسناک واقعه ده چې نن د محمد امین بھائی یو د نهه او اتو کالو ماشوم ابراهیم هغه په ځای باندې وفات شوی په دې حادثه کې او یو اسماعیل دی هغه د چار سالو هغه پکې شدید زخمی دی. نو ډېر افسوسناک واقعه ده په دې روژه کې او د دې کور او د خاندان او د کلي لپاره ډېره لویه واقعه ده. خو بس الله تعالی نه هم دعا ده چې الله تعالی د خاندان او د ټول کلي له صبر ورکړي. او زه به دا ووایم چې موږ سره تحصیل ناظم صاحب هم موجود دی. زه په دې وخت کې ضلعي انتظامیې ته دا اپیل کوم درخواست کوم چې فوري طور دا کوم متاثره خاندان چې دی سره فوري امداد وکړل شي د هغې د ادرسي وشي. دې سره سره مال خدمت فاونډیشن سره هم رابطه وکړه هغې رضاکار به هم انشاءالله په چند منټونو کې دلته به حاضر شي. انشاءالله بیا هم موږ انسانان یو او دا به ووایم چې دا ډېر په دې وخت کې په دې روژه کې ډېر لویه حادثه ده چونکې ماشوم او دا محمد امین بھائی یو غریبی کورنۍ سره تعلق دی. نو زه ټول په دې روژه کې درخواست کوم هغې خلکو ته شتمنو خلکو ته چې دې سره په دې وخت کې او په دې مشکل وخت کې ودرېږي او دې سره د هغې سره تعاون وکړي. چې زمونږ په دې کلي کې محمد امین نومې هلک دی چې د خدای تعالی غریب دی په پردي کور کې پاتې کیږي د هغه سشتی نه په پردي کور کې پاتې کیږي. نو ماره تحصیل ناظم سره رابطه وکړه ما دغسې واقعه وشوه چې دوه ماشومان په دغه ګراج کې چې دا مخکې په زلزله کې چې دغه شو خو د بده مرخه دې ته ماشومانو ته پته ونه نو دلته یې لوبې کولې نو دا پرې وغورځېد. نصیب خان بیا پورن د ایسي صاحب سره رابطه وکړه نو ایسي صاحب نصیب خان زمونږ د ویلي ناظم صاحب هم راغلی دی نو دې چې دلته راغلی دی زه د خپل طرف نه د خپل کلي د طرف نه د دې هم شکریا ادا کوم او حکومت ته او انتظامیې ته په خپل طرف نه د خپل کلي د طرف نه دا یو پر زور مطالبه هم کوم اپیل ورته هم کوم چې یاره دا کوم ماشوم چې شهید شوی دی د ده پلار چې کوم دی نو دا ډېر کمزوره دی عجز دی نو چې یو خو ده سره فوري طور پر څه نه څه
ریلیف دی ته میلاو شنو دا بډیر او ان شاء الله تعالی چې مونږ خپل کوشش وکړو په دې کې کې تاسو پاتره مونږ به سره خپلون کو دغه سمساله نشته خو مونږ ټول او د انتظامیه د ټولو کاغه د پټوار دی کاغه پولیس دی کاغه د تحصیل د تحصیل ناظم دی کایس د ټول د خپل طرف نه د خپل کلی د طرف نه شکریا دا کوم چې په عین موقع باندې دی را ورسېدو او دلته زموږ سره همدردی وکړه نو تاسو د ټولو د میډیا ولم تاسو ډیره مهرباني